یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام په مسجد نبوي کې ناست دی، صحابه کرام ته غیر چاپیره ناست دي. په دې دوران کې یو یتیم صحابي راغی. یتیم وی د الله پاک پیغمبره زه یتیم یم، زما د کجورو باغ دی، ما د هغې خپل باغ نه دیوال تاوو، ما وی چې هسې نه دا رانه څوک قبضه کي. خو د الله پاک پیغمبره چې کله ما خپل باغ ته دیوال کو نو چې کله زه دیوال سیده بیام نو زما سره یو ګاونډي دی، د هغه کجوره زما طرف ته راځي او که هغه ته پرېږدم نو بیا زما دیوال کږېږي. نو ما هغه ته ووي چېره دا کجوره ماله راکړه نو زه به د خپل دیوال نیغ کړمه. خیر دی یو بوټی دی دا ماله راکړه، زما طرف ته به راشي. هغه راته انکار کوي، د الله پاک پیغمبر هغه کجوره ماله نه راکوي. نبی علیه صلات وسلام ورته وفرمایل څه دې غرض دی، ستا سپارش وکړم هغه ته؟ او وی د الله پاک پیغمبره که سپارش دې وکړو نو ښه به یي. نبی علیه السلام به په یتیمانو باندې ډېر زیات خفه کېده، په خپله یتیم پاتې شوی و، د یتیم احساس ورسره ډېر و. دغه ګاونډي د دې یتیم صحابي چې و دا مشر صحابي و، مشر صحابي و. نبی علیه صلات وسلام هغه راوغوښتو، وی ستا سره په ګاونډ کې دا یتیم الګ دی، باغ دی. وی او د الله پاک پیغمبره د باغ ما سره شته دی په ګاونډ کې. دی خپل دیوال کوي، خو چې کله دیوال نیغ بیایي نو ستا یو بوټی د ده طرف ته راځي، نو دا یوه کجوره دله ورکړه نو دی به د خپل دیوال نیغ کړي. د الله پاک پیغمبره نه ورکوم، ورله دا ورله نه ورکومه. حکم دی که نه مشوره ده؟ وی نه حکم خو نه دی، ستا کجوره د تی مالکې مشوره درله در کومه، کو دله دې ورکړه نو ښه به یي. د الله پاک پیغمبره چې حکم نه دی مشوره ده نو بیا ورله نه ورکوم دا خپله کجوره، نه ورکوم ورله. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل ښه هسې چې ورله نه ورکوې د دې قیمت ووایه، پیسې ووایه، قیمت یې ووایه، نو په پیسو به یې در نه واخلو. او که دا کجوره تا دله هسې ورکړه او یا دې ورله په پیسو ورکړه، الله تبارک وتعالی به د دې په بدل کې تاله په جنت کې کجوره درکړي، او داسې کجوره به درکړي چې د هغې به دومره اوږد سوری یي چې یو سوار به په هغې باندې 100 کاله سفر کولی شي. داسې کجوره به الله په جنت کې تاله درکړي. الله صحابه کرامو چې دا خبره واورېده که نه، دا کجوره دله ورکه الله به تاله په جنت کې کجوره درکړي. نو صحابه کرام په دې خبره باندې ډېر وپسخېدل چې دا خو نبی علیه السلام ډېره درنه خبره وکړله. د دې خو دا مطلب شو که دا کجوره د یتیم صحابي له چا ورکړه نو الله تبارک وتعالی د هغه دپاره جنت واجب کو. ځکه چې نبی علیه صلات وسلام وفرمایل چې تاله به الله په جنت کې کجوره درکړي. خو مطلب دا دی چې جنت ته به ځې که نه، جنت ته به ځې که نه. دا خو نبی علیه السلام ډېره درنه خبره وکړه. هغه ورته وایي د الله پاک پیغمبره جنت ته خو به ځم که نه، جنت ته خو به ځم که نه. دا مشر صحابي ورته وایي. نبی علیه صلات وسلام ورته وفرمایل او مسلمانې جنت ته خو به خامخا ځې. وایي چې جنت ته ځم نو دا یوه کجوره دې پکې خیر دی نه ښودلی نه ورکومه. یو دې پکې نه روغ جنت ته یوه کجوره دې پکې نه که نه، خو دا دله نه ورکوم دا کجوره. دا مشران په دې ونو ډېر خفه کېږي، ښه ډېر خفه کېږي. د ونې نه ولا چا 2-3 سانګوړۍ پاڼه ماته کړي دی چې کور ته راشي نو بچو ته وي خلکو نه جایداد قبضه کړو تاسو کور کښېنئ، ورشئ ونې له خلکو ټولې ماتې کړې. هلکه څه چلو شو که پاڼه یې ترې لږه ماته کړه څه شو که نه. خو دا مشران په ونو ډېر خفه کېږي، وایي جایداد یې نه قبضه کړو تاسو کور کښېنئ، خلکو نه ونې قبضه کړې تاسو کور کښېنئ. نو کشران چې د کوره وځي چې درځه غره به جنګ اړم شي. د چا د وجې نه د هغې مشر د وجې نه ده پسې لېږلي که نه. هغه مشر صحابي په ونو خفه کېدو د الله پاک پیغمبره دا کجوره ورله نه ورکوم، نه ورکومه. په دې مجلس کې یو صحابي ناست و، ابو دحداح رضی الله تعالی عنه. دی پاڅېدو وی د الله پاک پیغمبره دا خبره د دې مشر صحابي سره خاص ته کو عامه ده، کو دا ونه د یتیم له هر چا ورکړه نو هغه دپاره په جنت کې کجوره ده، هر چا چې ورکړه که نه دا خبره ده پورې خاص ده. نبی علیه صلات وسلام ورته وفرمیل نه د ده پورې خاص نه ده، کو دا ونه د یتیم صحابي ته هر چا ورکړه الله تبارک وتعالی به ورله د دې په بدل کې په جنت کې کجوره ورکړي. ابو دحداح رضی الله تعالی پاڅېدو، هغې مشر صحابي ته وایي ته ما پېژنې؟ هغه ورته او پېژنم د ابو دحداح یې که نه. وی په مدینه منوره کې زما باغ دی چې 600 کجورې پکې ولاړې دي، هغه باغ پېژنې؟ وی داسې به څوک چې د ابو دحداح د باغ نه به خبر نه وي. په مدینه منوره کې به داسې څوک چې هغه ته به د ابو دحداح باغ نه معلومو.
د مدینې منورې ټول تاجران په دې انتظار وي چې ابو دحداح به کله خپل باغ میوه خرڅوي چې مونږ یې والو. مدینې منورې تاجران په دې انتظار وي چې د ابو دحداح د باغ کجوري به کله را رسي. په مدینه منوره کې خو ستا باغ د ټول نه غټ باغ دی. وی غټ باغ دی. وی او وی دغه یوه ونه ماله راکه او زما چې د 600 کجورو کم باغ دی هغه درله مې درکو، هغه مې درله درکو، ماله صرف دا یوه کجوره راکه. هغه مشر صحابي نبی علیه الصلاة والسلام ته داسې په تعجب سره وکتل. وی د الله پاکه پیغمبره د ابو دحداح دا خبره اوري، دا اوري دی څه وایي؟ نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی او اورما. وی د الله پاکه پیغمبره بیا پې ته ګواه شه چې ابو دحداح د یوې کجوري په بدل کې مال خپل باغ راکو، ته پې ګواه شه. نبی علیه السلام وفرمایل زه پې ګواه یم. بیه وشوله، یوه کجوره ابو دحداح رضی الله تعالی ته میلاو شوه او د 600 کجورو باغي هغې مشر صحابي له ورکو، چې هغه له یې ورکو. ابو دحداح رضی الله عنه نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل وی د الله پاکه پیغمبره اوس زه دا یوه کجوره د یتیم صحابي ته ورکومه، دا یوه کجوره د دې یتیم شوله، دی د خپل دیوال نیخ کې دا کجوره ما دله ورکړله. بیا یې ورته وفرمایل وی د الله پاکه پیغمبره ته دې په بدل کې خو الله ماله په جنت کې کجوره راکړه که نه، د دې په بدل کې خو ما ته په جنت کې ونه میلاو شو که نه. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی نه نه. ابو دحداح رضی الله تعالی حیران شو چې د 600 کجورو باغ هم لاړ او په جنت کې ونه هم میلاو نه شوله. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل ابو دحداح ما خو وی چې دا یوه کجوره دې صحابي ته چا ورکړه نو الله تبارک وتعالی به په جنت کې یوه کجوره ورکړي. تا خو د 600 کجورو باغ ورکو، د هغې په بدل کې الله تعالی په جنت کې دومره کجورې درکړي، دومره ونې درکړي چې د هغې شمېرل ممکن نه دي، د هغې شمېرل ممکن نه دي. او بیا نبی علیه السلام وفرمایل وی ابو دحداح د هغې میوو د هغې کجورو چې کومه میوه ده نو څه ښایسته میوه ده، څه ښکلې ونې دي. نبی علیه السلام بار بار لګیاو ابو دحداح څه ښکلې بیه دې وکړه، څه ښکلې کجورې دي د جنت واغستې، بار بار دا خبره کوله. په مجلس کې چې څومره صحابه کرام ناستو که نه، نبی علیه السلام دا خبره دومره پیرې بار بار وکړه چې هر صحابي دا ارمان وکړو چې کاش زه ابو دحداح وی، کاش چې دا معامله ما کړی وی. ابو دحداح رضی الله تعالی د مجلس نه راپاسېدو، په دغې باغ کې په منځ کې د ده کور هم و، په د خپل باغ کې دننه پاتې کېدو. د باغ نه بار ودرېدو او ښځې ته چغې وایي ای پلانکی ای پلانکی ای پلانکی. هغه ورته وایي څه چل شی ولې د بار نه اوازونه کوي، خو راځه کور ته که نه. وی تاسو د دې کور نه راوځئ، زه دننه ځکه نشم درتلی چې دا کور او دا باغ زما نه دي، دا ما خرڅ کړي دي، تاسو دا کور خالی کوئ. هغه ښځې ورته وایي ښځې ته خو یې پته وه چې زما خاوند ابو دحداح دا ډېر لوی تاجر دی، غټې غټې بیې کوي. د هغې مطلب دا و چې چېرته ښه تاجر به راغلی او ښه ډېرې درنې پیسې به ورله ورکړي جو، ده به ورسره کور هم خرڅ کړی نو بیه به ورته پې ښه راغلي جو. ځکه وی ابو دحداح په چا دې خرڅ کو، په چا دې خرڅ کو. د ابو دحداح رضی الله تعالی ته د بار نه اواز وکړو وی ای ښځې دا مې په الله خرڅ کو، دا مې په الله خرڅ کو. دنې نه ورته ښځې اواز وکړو وی ای ابو دحداح تر اوسه پورې چې دې څومره بیې کړي داسې ګټوره بیه دې پکې چېرته نه وه کړې. زنانه هم داسې جوړې وې که نه، زمونږ زنانه وې خو چغې سوري به شروع کړه هله کور دې هم خرڅ کو، سر توره دې کړم اوس به چېرته پاتې کېږم. زنانه ورته د دنې نه اواز وکړو وی ابو دحداح تر اوسه پورې چې دې څومره بیې کړي داسې ګټوره بیه دې پکې چېرته نه وه کړې. دا نن چې دې کومې بیه وکړله او خپل بچي د ځان سره را روان کړو، کور او باغ یې پرېښودو، وی مونږ له الله شته دی، مونږ له الله شته. داسې زنانه وي، داسې زنانه، داسې نارینه وو چې نبی علیه السلام خبره وکړه ده کو دا کجوره چا دې یتیم له ورکړه، الله ورله په بدل کې په جنت کې کجوره ورکړه. اخوا پکې بیا سوچ نه و، اخوا پکې بیا بله خبره نه وه، بیا د صحابو دا د یو بل سره ضد و چې څوک به چې دا کجوره دې صحابي ته ورکړي. ما به خبره پوهېږئ که نه؟ او ډېر خو عمل نشته دی، د زړه لوښي مو کاږه دي، باران وریږي ناله بهیږي خو د زړه لوښي مو کاږه پراته دي، نو اوبه پکې د کم طرفه جمع شي. ته خو د زړه لوښی لږ نیخ کېده چې څه خو پکې جمع شي که نه،
جمعات ته راځو، قبرستان ته ځو، جلسو جلوسونو له ځو، بیانونه اورو، خو د زړه لوښي خو کاږه پراته دي، د زړه لوښی خو نیغ کړی نه دی. یو ځل دې جومات ته په دې نیت راشه چې د زړه دا لوښی به نن نیغ دمه چې څه واورم چې عمل پې وکړم. ته ګوره چې ژوند دې بدلېږي که نه بدلېږي. موږ جومات ته راځو په دې نیت باندې چې استاد صاحب لګیا دی، موږ هسې نه منو سړیا. چې ته په دې نیت راغلی نو بیا تې بار په دې ور کې تپوس وکړې مولي صاحب کومه مسله وکړه، ما ته څه پته ده، خو څه به یې ویلي نو، څه به یې ویلي نو. ته راغلی د اورېدو په نیت نه وي نو، ته راغلی د عمل په نیت نه وي نو. ته خو راغلی یو رواج لوي چې د جمعې ورځ د کو بار ګرځم نو خلک به وایي چې د جمعې مونځ هم نه کوي، راشه جومات ته خو لاړ شه که نه. داسې چې داسې نه بیا به چېرته به موږ باندې عمل وکړي، چېرته به ژوند بدل شي، چېرته به زندګي بدل شي.